علیکم نئی ویډیو سره تاسو غلکلی ویو امید لرم چې تاسو ټول به روزه خوشحاله وئ ژوند په مزو کې به وئ په چینار کې ښځه او خاوند د غیرت په نوم باندې ډېر زیات په بېدردۍ سره قتل شول. دوستانو هلک او جینۍ اول د کور نه وتښتېدل، په پټه باندې نکاح وکړه، یعنې ښځه او خاوند ساه شول. خو دوستانو دغه جینۍ کورنۍ دوی بیا ونیول د هغه نکاح نه بعد او ډېر زیات په بد حال باندې قتل کړل. دا واقعه څنګه رامخې ته شوه ټول معلومات در سره په دې ویډیو کې شریکوم. د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، د نشان ورڅخه خامخا ووهئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي. ډېره زیاته افسوسناکه واقعه ده، ډېره زیاته دردناکه واقعه ده. ښځه او خاوند د غیرت په نوم باندې ډېر زیات په بېدردۍ سره قتل شول. دوستانو د هغه قتل نه بعد د دوی لاشونه ډېر زیات په بد ځای کې وغورځولی شول، یعنې ډیران د پاسه وغورځولی شول. خو پولیسو هغه لاشونه راوچت کړل، پوسټمارټم یې ورکړو او دې نه پته ولګېده چې د جینۍ وروڼو داسې خرکت کړی دی ځکه چې هلک او جینۍ یو بل سره ډېره زیاته مینه کوله. کالج کې وخت تېر کړی، یونیورسټۍ کې وخت تېر کړی، چې کله له دوی باندې یو بل سره مینه شروع شوله او یو بل ته واده کول غوښتل، نو د جینۍ کور والا دوی د خپله لور ورنه کړله. بیا جینۍ هلک ته مجبوره شوه، دواړه وتښتېده، په پټه یې نکاح وکړه، یعنې ښځه او خاوند جوړ شول، ښځه او خاوند ساه شول. خو دوستانو د هغه ښځه خاوند جوړېدو نه بعد یو ګنټه بعد دغه ظالمان ورغلي دي او ډېر زیات په بد حال باندې قتل کړي دي. د نور معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، د نشان ورڅخه خامخا ووهئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي. والسلام.